هوښیار مګڼه هوښیار د دې دنیا، بې وقوف دی وقوفدار د دې دنیا. روښنایي په هغو زړونو د حرامه، روښنایي په هغو زړونو د حرامه چې پرې کښېني ګرد غبار د دې دنیا. پوچګویي ده چې اهل د دنیا کا، پوچګویي ده چې اهل د دنیا کا، هر کلام او هر گفتار د دې دنیا. او د طفلانو په څیر واړه خاکبازي کا، هر چې کاندي کاروبار د دې دنیا. د طفلانو په څیر واړه خاکبازي کا، هر چې کاندي کاروبار د دې دنیا. او همیشه به بې وقوف او بې شعور وي چې مخمور وي په خمار د دې دنیا. هر بیمار لره دارو په جهان شته دی، هر بیمار لره دارو په جهان شته دی، دارو نه لري بیمار د دې دنیا. او د هر سوي علاج وشي په جهان کې، مګر سوی په شرار د دې دنیا. لکه څوک چې سرو لمبو کې د اور سوځي، لکه څوک چې سرو لمبو کې د اور سوځي، هسې سوځي طلبګار د دې دنیا. او هر چې اچوي و اور ته هغه سوځي، موړ به نشي طلبګار د دې دنیا. گرفتاری همیشه په غم کې ډوب وي، هیڅ څوک مشه گرفتار د دې دنیا. څه و بت و ته سجده، څه و دنیا ته، څه و بت و ته سجده، څه و دنیا ته. بت پرست پرستار د دې دنیا. او تن یې پاتو شي بې سره سر یې لاړ شي، سردار کله دی سردار د دې دنیا. زوی لونه یتیمان که ځینې درومي، بې وفا دي مور او پلار د دې دنیا. او همیشه به یو پنډ د غم په سر وي چې په سر یې وي دستار د دې دنیا. واړه غم دی که یې پیرې یا یې پلورې، نور څه نشته په بازار د دې دنیا. او همګي واړه ټګان دي ټګي کان دي، فروشنده او خریدار د دې دنیا. په دنیا به مینه نه کاندي هیڅ چیرې، چې خبر وي په اسرار د دې دنیا. او چې نظر د چا په دین او په ایمان وي، هغه نه کوي انتظار د دې دنیا. چې ویریږي له کوهیه له ګړنګه، هغه نه درومي په لار د دې دنیا. او هر سړي لره چې ورشي ځینې درومي، ما لیدلی دی رفتار د دې دنیا. اشنایان یې همه واړه مکاران دي، سوې ساده په مکار د دې دنیا. او لوی هلک یې همه واړه غیاران دي، یار دی چرې په دیار د دې دنیا. چې پیدا شي همګي واړه فنا شي، راشه وګوره ناتار د دې دنیا. او په یوه ګړۍ بهار بیا یې خزان شي، بقا نه لري بهار د دې دنیا. که د اوسپنو حصار تر ځان چاپېر کړې، ښیښه وګڼه حصار د دې دنیا. لکه سیوری د آفتاب په مخ کې ګرځي، نشته هیڅ چرې قرار د دې دنیا. عاقبت خو به یو موټی شي د خاورو، ګلوزار و ګل رخسار د دې دنیا. او برابر به له ګدایه سره پاسي، شهزاده او شهریار د دې دنیا. یو فساد به یې بیان په رحمان نشي، فسادونه دي بسیار د دې دنیا. آفرین د عاشقانو په همت، چې په عشق کې یک انداز وي یک جهت. نه یې هیڅ چرې تغیر نه یې تبدیل وي، که تمام جهان پرې وایي ملامت. که څوک سل نصیحتونه ورته کاندي، غوږ یې نه وي د هیچا په نصیحت. چې په یار پسې تر ځان تر جهان تیر شي،
څوک کولی شي دا هسې مشقت که تمام عمر یې یار په سترګو ناست وي تمام عمر ورښکارېږي یو ساعت که یو دم شي هغه یار ورڅخه لرې هغه دم شي ورته عمر د قیامت که دوزخ لره د یار په مینه درومي دوزخ هم ورته جلوه که د جنت د عشق لار د توکل په پښو غوڅېږي نه په پښو د ریاضت و دیانت په تدبیر او په تلاش کله مونده شي چې موقوف وي هغه کار په عنایت د عاشق خاطر له غیرو پاکیزه وي د دریاب په مخ کې نه وي نجاست حق حرمت د هغه یار په ما لازم دی نه په یار باندې زما حق و حرمت چې خدای زړه د مطلوب کاڼی کړ رحمانه کاڼی پریوت د طالب په عمارت افرین د عاشقانو په همت چې په عشق کې هر مطرب چې غوږی تاو که د رباب په دا تاو کې زما زړه کاندي کباب هر مطرب چې غوږی تاو که د رباب په دا تاو کې زما زړه کاندي کباب چې سامع یې په نغمه په ترانه شم دیوانه شم گریوان سیرې مست خراب چې سامع یې په نغمه په ترانه شم دیوانه شم گریوان سیرې مست خراب هم یې تار هم یې گفتار هسې اثر کا چې هیڅ څوک یې نه طاقت لري نه تاب یو یې ساز بل یې آواز وي د لښتیو دریم شعر پر آغاز کا انتخاب یو یې ساز بل یې آواز وي د لښتیو دریم شعر پر آغاز کا انتخاب څلورم یې یو ساقي د څنګه کینی چې مخ یې نه آفتاب وي نه مهتاب دا څلور واړه فتنې په څلور کنجه او پنځمه سراهي د میو ناب دا څلور واړه فتنې په څلور کنجه او پنځمه سراهي د میو ناب پغم وقت د نوبهار او د ځوانیه وم شغل د بیاض او د کتاب شپږم وقت د نوبهار او د ځوانیه وم شغل د بیاض او د کتاب چې دا هومره آفتونه سره ټول شي ترې څوک څرنګ ځینې کاندي اجتناب مرد هغه چې تر سود ډېر شي ثواب وکړه نه هغه چې ډېر سود وي لږ ثواب را څرګند به شي پرهیز د پرهیزګارو که قادر شي په شاهد او په شراب او زه رحمان له ریا زهد پناه غواړم د ریا زهد عذاب دی هم عتاب زه په سل رنګ راغب ته په سل رنګ غایب زه په سل رنګ راغب ته په سل رنګ غایب دا به څنګه شي دلبره چې زه مست یم ته تایب دا به څنګه شي دلبره چې زه مست یم ته تایب کله جوړه دې فریاد کړم دا هم نه ده مناسب که څه وایم نه مې رسي زه مغلوب یم ته غالب څه سیالي برابري ده د مطلوب او د طالب او دستا مهر محبت کړ خدای په ما باندې واجب دستا مهر محبت کړ خدای په ما باندې واجب درد و غم دې همره نه دی چې وکخم په کاتب جدایي د ډېره سخته د ارواح او د قالب چې مجنون په زنکدن شو زه یې پرېښودم نایب وصیت یې راته وکړ په څو رنګه عجایب
چې روزي دې شه رحمانه زما واړه مراتب